بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وأيضا قال الله تعالى وتبارك إن إبراهيم لأواه حليم. وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. واجب القدر زماريرو معززو مشرانو دانن دغت اختر چمنگو تاسی خطبہ ورکو دا اختر وز دا مسلمانانو دا پارا یو ډیر لوی انعام یو پیرزوونه دا رب العالمین دا خوانه دا پخپلو بندگانو باندی. ما مخکې جمعه باندی یو خبره کړی وه چ اللہ جل جلالہ تا پٹول کال کی سلور روزی ڈیری محترم دی. یو دہاغینا
دا نن ورځ دا مونځ یو ډېر لوی عبادت دی او ډېر بهترین عمل دی. تاسو که د دې ورځې عظمت معلوموئ د دې نه معلوم کوي څرنګه چې اجي صاحب د اختر په ورځ باندې شیطان ولی بے د شیطان د وشتو نه بعد په هغې باندې دویم واجب هغه قربانی کول دي، دریم واجب بیا ځان حلالول دي. د اختر د مونځ ذکر پکې رانغی که اجیلارو د اختر مونځ خطبه شروع وکړو خیر دی، څه خبره نشته. وختي شیطان ویشتلی عرصې ختم کړي، خطبه لا نه ده ویلی شوې، لیکن که اجیلا نه رو نو په ترک د واجب باندې په اجی باندې دم راځي، لیکن د اختر په مونځ نه کولو باندې په اجی باندې دم نشته. بهترین عمل دی مونځ، لیکن د اجی دپاره په نن ورځ باندې جمره ویشتل دي. مونږ او تاسې د اشراق مونځ کوو د اختر په ورځ باندې، مونږ او تاسې لا د هر عمل نه بهتر عمل هغه څه دی د اختر د مانځه نه بعد قرباني کول دي. قرباني د اسلام په تاریخ کې که تاسو وګورئ نو دا یو عجیب او زړه راښکونکی بیان او یو درد دی چې کوم درد د حضرت سیدنا ابراهیم علیه الصلاة والسلام خاندان ته او بچی ته ملو شو. ما یو آیات کریمه تلاوت کو، ان ابراهیم لأواه حلیم، بیشک ابراهیم علیه الصلاة والسلام لأواه خامخا ډیر الله ته الله الله ذکر کوونکی و، رب العالمین ته حلیم انتہائی صبرناک چې د صبر انتها نشته. نن امت محمدیه کې داسې خلق او افراد زموږ معاشره کې موجود دي. من قربانی ته حیلې جوړو، ما باندې قربانی کیږي یا نه کیږي، بلا تپوسونه خلق کوي. زما ذهن فوراً بی بی حاجری تلار شی، زما ذهن فوراً اسماعیل ذبیح الله تلار شی، زما ذهن فوراً ابراهیم خلیل الله تلار شی. ای خدایا، اگر ابراهیم علیه الصلاه والسلام چې کله خانه کعبې ته راځي نه نشان د خانه کعبې شته، نه دیوال د خانه کعبې شته، نه ورسره قبیله او قبایل شته. یک د شګو میدان دی، یو د غرونو او اوچ کلکو او د ګرمو شګو میدان دی. ربی کائنات ورته وایي، ای زما ابراهیما، ای زما خلیلا، بچیوم دلته پرېږدا، بیبیوم دلته پرېږدا، او ته زه د دې ځای نه ابراهیم علیه الصلاة والسلام مبارک مې بیبی سره مشورې ته لا نړو. ابراهیم علیه الصلاة والسلام بیبی سره دا نه کوي چې زه ځم مشوره کوم. ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته ربی کائنات فرمایي، ای زما خلیلا لاړ شه، بچی پریدا، بی بی پریدا، تیکی تنہا لارشا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یکی تنہا روان دے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام میں مزل کی روان دے، کلاچ د صفا پو دروازہ باندی مختی مروا طرف تا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام باندی بی بی آواز کئی،
اے زما خاوندا، اے زما د شیر خوار بچی پلارا، زبی چات پڑے خود لما شیر خوار بچی دی چات پڑے خود لو نہ خود دلتا ما سر مورشتا، نہ خود دلتا زما سرستا مورشتا، نہ خود دلتا مونگ سر کلے و قبیلشتا، نہ خود مونگ سر د نورنا د پٹی دود پارا تمبوشتا، نہ زمونگ د پارا پزمک باندی لاندی برستنا و بیستارشتا، تو خلاری د شام پتر باندی کل برازی دلتا، او زمونگا حالات اگورا بے ور پس آوازو کو ابراہیم علیہ السلام و سلام شات گورینا ود ابراہیم علیہ السلام ملتی تداوت دی کیسے دی ابراہیم علیہ السلام پو ملتی ما سنگ ملت باندھی کو کے سونم شتاو ٹوپکم شتاو ٹی وی مشتاو بلا کمبلم شتاو بلا سیوا سامانم کور کے شتاو قربانی نشتا ارسشتا خو کور کی قربانی نشتا. ابراہیم علیہ السلام و سلام تو وی کم خوازی امنگ دی چاہتا پری خودو ابراہیم علیہ السلام گوری شاہتا نا بار بار پیمانی ہوئی ستا سے دا مسافر خلق اکثر کراچی تزی گاڑے بوزی یا شل روز بعد رازی یا میش بعد رازی بعض وقت کی سن طرف تلار چی گاڑے اگوچ دو میشتے درے میشتے تیرشی کو بیاوم چدی دا کورا اوزی نو دوز داری دروازی لے بار دن نکی او موری مورتا گا بچے اڑان دی رستو کئی چدا پلار دی بچی تو گوری دادا دے لارو دادا دے رازی اغازی بیا رازی ورتا بیازی بیا ورتا رازی زما ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تا بار بار حجر آس کئی اے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام منگ تا اگورا بچیلا دی اگورا ابراہیم علیہ السلام مخ قدر ناڑی سیدھا روان دے وی چکل ابراہیم علیہ السلام مروا تا ارسید لو بی بی حاجری لا سوا چولو ابراہیم علیہ السلام دا کمیس مبارک نا انیولو یا دا لنگ نا انیولو ورطوی اے ابراہیم مونگ دی پری خودلو پخپل خو خبان دی او که رب العالمین در تز مونگ دی پری خودو امر کرے دے فتی خو میں پوئی که اللہ در تا امر کرے زمان پری خودو بانی در تا اللہ امر کرے خلیل اللہ علیہ السلام و سلام جب نخوزی سر مبارک ورت داسی او خوزون داسی سر مبارک ورت او خوزون علماء و نکتلی کی ابراہیم علیہ السلام و سلام ولی پا جب سر ورت جواب نور کی صفت د خلیل اللہ علیہ السلام و سلام دادے چی ابراہیم علیہ السلام و سلام حلیم دے شاکر دے انتہائی د محبت پا سمندر کی ڈوب دے اغیت اس د مور اغیت اس د پلار اغیت اس د زوئی اغیت اس د بی بی او اغیت اس د دنیا ایس سپروا نشتا د رب العالمین حکم تا و امر تا اغا تیار دے چھ زما د رب حکم دے ما تا زما رب وئی مال زما رب د کائنات وئی چھ اے زما بندہ زا ہجرت اکا چکل بی بی حاجرہ ورتوی خدے در تا امر کرے وئی آ اشارے وکڑے آ خدے رہتا امر کرے وئی زد چلو چھ اللہ امر کرے دلتا زمنگا حضرت شیخ بفرمائل وئی دی ابراہیم علیہ السلام مقامم دیر اچت تے خلیل اللہ ورتا اللہ وئی خویات ساتھے گورے حاجریتم اللہ دیر لوئی زرہ ورکڑو لوئی مقام اللہ ورکو بی بی حاجرم دانوئی چیارا ما ٹھیک چھ اللہ در تا امر کرے زمنگم دا اللہ پزاد بروسدا منگم پخپل خدے باندزان ساتلے
ابراهیم علیه صلات و سلام دلته پاتې شو. کله چې د مروا غونډۍ ته ابراهیم علیه السلام اوختو او د بیبی او د ده په منځ کې پرده راغله، غر پرده شو، یو بل سره نه ویني. دغې وخت کې ابراهیم علیه السلام سلام الله ته لاسونه بره کړل، لاسونه مبارکان یې بره کړل. ابراهیم علیه السلام دعا غواړي، یا اله العالمین ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ. ابراهیم علیہ الصلات والسلام دلته دعا غواړي، ربا زما او زما د بیبی په حال ته خبرې، خو ما غواړې رب ستا په مینه کې، ستا په محبت کې زه د بچیو د ټبر چا پروا نه ساتم، خو یا الله زما بچی زما ټبر فرمن بردار د ځان وګرځې، پابند کوونکي د مانزه وګرځې، او ربی کریمه الله دغه شاړه ځمکه آباده کی، میوی ورکی، رزق ورکی، ربی کریمه الله دا شاړه میره خدای د دې د آبادی دو زریعا زما بچه او زما تبر اگرزه. الله اکبر کبیره. ابراهیم علیه صلات و سلام دعا اغخته، او چه دعای اغخته الله رب العالمین دعا قبول کرا. یو قبیله چه لویه قبیله ده الله دل تراوستا تیره ده پلار بانده، او چه ویلی دل چه داخو دل تمرغان دی، وګورئ دلته څه دي چې راغلل، وی کتل دلته اوبه دي، او په دغې ځای کې خو اوبه چالیدلې نه وي. نو دې قبیلې والاو سوچ وکړو چې دا خو ډېر ښکلی ځای دی. بی بی هاجرې ته وایي، اے هاجرې که موږ دلته پړاو وکړو څه خو به نه وي؟ بی بی هاجره وایي، نه غږم نه کوم، الله بیا همدغې قبیله کې زمونږ نیا مبارکم پیدا کړله. اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام تبر، اسماعیل علیہ السلام دو بیبیانې وې، یو بیبی هغه وه چې ابراهیم علیہ الصلات والسلام مبارک راغې، نو سفرنا بیا ابراهیم اسماعیل علیہ السلام غټو په یو سفر باندې چې راغې ویلیدل، نو د هغې په کور کې بیبی وه اسماعیل. دا مسکې دا خبره ته کوم، نو ابراهیم علیہ الصلات والسلام دې تپوس کو ورته وایي چې خاون خو مې تلی چېرته بار وتلی، وایي د کور زندگی څنګه ده؟ هغه ورته وایي یاره تکلیف دی، لوږه ده، مشکل دی، د کور ژوند مو برابر نه دی. ابراهیم علیه السلام چې یو بوډا بابا راغلی او هغه ویل چې د کور درشل بدل کا، د کور درشل دی بدل کا. بس هغه راغی چې کله سفر نه راغی، نو الله پیغمبر نه دی دغې وخت یې تپوس وکړو څوک میلمه راغلی؟ وایي آو یو میلمه راغلی و، بوډا سړی و. ما نه تپوس وکړو تا ورته څه وویل؟ ما ورته وویل چې یاره بس ژوند دی روان دی، تکلیف دی. هغه درته څه وویل؟ هغه راته په جواب کې وویل چې ابراهیم علیه الصلات و اسماعیل علیه الصلات و سلام ته ووایا چې د کور درشل دی بدل کا. وی خزا د استا بارکه را ته ویلی، تا ناس شکری وکړو صبر دی اونکو، تخپل خاندان کرا لار شا پلار کرا لار شا. بے ابراہیم علیہ السلام سمودا چه بے رانے ابراہیم علیہ السلام و سلام بے دی دروازی زنزیری او احلو تپو سوکو، سوکشتا آو کور کی زیما تسوگی زد اسماعیل بی بی ما د هاجری انګور ما. وی خا وی دارا ته ووایه چې د کور ژوند دې څنګه دی؟ وی ډیر مزیدار دی الحمدلله. وی د ښکار غوښې خورما د زمزم اوبس کما، خاون می انتهایی بهترین انسان دی، صبرناک انسان دی، یو جنت ماحول کې اوسیږم ډیره خوشاله ما.
ابراهيم عليه الصلاه والسلام مبارک ورته وي چې کله دې خاوند راغې ورته وایا چې او بوډا راغلی و ما نه تپوس کو او ما ورته د ټول کور حال بیان کو او هغه راته وویل چې دا درشل د کور سید او مزیدار دی. دا د زنانو ته لږ درس دی په دې بیان کې. زنانو ته خاوند شکریا ادا کول پکاري. رو دې ښځې شکریا ادا کړه, دې د الله جل جلاله شکریا ادا کړه. الله جل جلاله څه وکړل؟ الله رب العزت د دغې مور نه الله اغا سعادت د نیوالی, سعادت د موروالی د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله دې مور ته ورکو. زنانه چې صبر وکي د خاون سره په ژوند باندې خدای دا مقام ورکي. بعضې ښځه ناشکري وکي, خاون دې لګي تکلیفونه برداشت کوي, مصائب برداشت کوي, ښځه ناشکري وکي الله رب العالمین بے ذلیل کی. ابراہیم علیہ الصلات والسلام تبرت اللہ انگورم صبرناک ورکڑا. زمانہ روانہ دا, دا میس کی مادہ خبر اکڑا. حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام بال سپیکر کارنک دا دن نکار کے بار کارنک وسیش ابراہیم علیہ الصلات والسلام تو اللہ جل جلالہ حکم کئی کہ اے زما خلیلہ اور دے برداشت کو, اے زما خلیلہ د زوی او د خزی جدائی دی برداشت کرا, اے زما خلیلہ او اس ددی قربانی وخرا گئے چی بچے بذبح کے موتا ساروے نش ذبح کولے. پرون ناسم مدرسہ کے نیو کسر آگے ددی زاخیل ہونا ڈیر مزیدار چیلے راوست, انتہائی خوبصورت ڈیر مزیدار. اللہ گوارے ما بلا ساروی اولی دلو خدا چیلے ڈیر مزیدار ہو. اچھا خبر ہے گنے زمکا لگے دلو سر زمکے نا بلا اوچت نو آگا چیلے چراؤس تو ماں ہوتا حیران شمر ازن آنا او پی نکریزی میں خود لے ہو ماں جدی چینی تا قتل ماں ویلے ردا خورے دے اخلاص قربانی دا نمائی تا بوسو کو مالا سرنگا چل لے ہو چی زمارور دوبئی کی دے کہ سعودی کی دے زیرانا ہیر شو وی آگا اللہ سمیش دے دا چیلے تقریباً چاغستو د اتو نهو میشتو چلے اغستو بے دا آگی وقت نا ساتو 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 دیر غر شو وی ما تول چی دا چلے وزبوزاو مدرسہ کی دا جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا پار مدرسہ کی قربانی کا نما قاری سے ابتخاندل مال قاری سے مال دامی او سڑے دے چی خپلا پر دوبئی یا سعودی کی ناستے دلتا دا امام الانبیاء مدرسی تا اگا چیلے را لگی چا زما یقین دا دے چا پٹولا میلکی بے مقابلہ نئی خمال دا افسوس خبر دا دے چا وی اگر اتویلی وی بیگاش پا چا دا مدرسی نا دری سلو دی که دو بیٹرینی ولی و دو دری پیس یو پیسے وڑی مال دا بھی انسان دے غریب دا پت بخت دا جناب رسول اللہ دا مدرسی نا دا طالب نا یو پیس کو لاوئی بیٹری کو لاوئی دام انسان دے دام زرے دے دام زرے دے چی اگر دا جناب رسول اللہ مدرسے تا دا شپیتو دا اویاز الرپو چیلے را لگی دام زرے دے دام انسان دے دام انسان دے ملزا اللہ دے ورطا ہدایت نصیب کی بس دا بوئے خوڑیر بدبخت انسان دے ایر عجیب انسان دے دمرا سخ زر دا دا عرفیش پا تا تقدیر کی دالی کے لئے شوی تو خدے بندہ اللہ نہ اگوارا اللہ نہ اگوارا ماور گورے پام کا وچے ازار اون کی ورتا ازار
مبارک د عرفات په میدان کې او دالک په دیر شکال کې لومبه زل له ګورې خان دا مشران ټول گوادی 30 سال بعد د مدرسې نه یو پیس او بیټرین او دا سیزن او ویستل مال ګورې هزارونه کې ورته دا ورځ د ازار ندی عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک می یو زلی را روان دی دا اختر وزد ابراہیم علیہ السلام و سلام واقعی بیان کرا دا غید صبر با شبا بہن یو سر راغ ورطوی اے عمر ابن الخطاب بیگا دا بیت المال نچاغلا کرے دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں وی نا پام کو وی نن چا تغل مایا شقی القلب انسان دے اللہ رب العالمین دی ورتا ہدایت نصیب کی ورتا وی عمر کتا نی ولے سزا بدی ور کا ول کنا وی زما سکار دے قاضی کار دے حکم مال قاضی اختیار را کرے زب اغا غلط سزا نور کوما چی دا عرفی پورز باندے دا اختر پورز باندے غلا کئی ولی دا غا انسان با رب العالمین دا عمر دا پارا مرینا بس دا سزا بس دے کنا عمر دا پارا بنا غریب ہو گئی تباہ و برباد بھئی نو مال سلوت آزار کے پھئے گی دے مال دل اگورا دام انسان دے دام انسان دے ما تو چاول مولی صاحب دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا دا سی قربانی واخلا چی مثال نہیں ماول یارا سنگ گران بھائی ما تو چی پکروڑم کی گی ورز تیار مرتا خدا سے گڑ واخلا دا سی چیلے واخلا چی مقابلہ نہیں اللہ رب العالمین دے منگل ابراہیمی من را نصیب کی اللہ دے منگ تا محمدی من را نصیب کی او خدای دے زمنگ پا معاشرہ کی دے داغی غلو او دے داغی خلق و اصلاح نصیب کی دے دا چا زوی دے دے دا چا پلار بھئی دے دا چا پلار بھئی کہ ازار ورطا کے کور ور سر خرابی گی خو چانس میں ورکو ورطا چانس میں ورکو سدے چو اکرل یو دیرل انشاءاللہ کا اللہ تا منظوری دا یو پیسی بمراشی دا بیٹری بمراشی خو لگ دے خپل زرکی اگورا ننچے تا کم بچیل پا دی بیٹرینو باندے یا پا دی یو پیسو باندے سا اخلے نو تا اگر طالب العلم طالب ای پینزے زرا یا سلور زرا کری خو منگ لدے تقریباً 57,000 روپے تاوان راکو بدبخت مدرسو اسم قرضار دا تکلیف دے امتحانات تی او تا پا کے دا سی یو سپیر راکا زا اللہ در تا ہدایت نصیب کی دا ورز نند دعا دا منگ در تا ازار نکو خدا در تا یو چانس ملو شو بیا دا پار دا سی حرکت مکوا منگ رے کمرے نلگو نا کمریشتا منگ سوکیدار ننیسو نمو سوکیدار تا وشتا منگ دا استاس تن خانشو برابر اولے خو یاد ساتا واللہ باللہ دا اللہ پا ذات میں دی قسم وی چی بل زلہ دی حرکتو کو واللہ چی پا دے زیکی با دا زان نوخی شکے او بے با دی قوم قبیل رازی او بے با مافی غورے خو بے با دی گویا دا مافی زینوی او دا سی شوی دی دا میں چانس در کو چلو انشاءاللہ من بے اخبال واخلو دا اللہ نو یرے گا نن ابراہیم علیہ السلام و سلام زوی اللہ تا قربانی کئی نن تا مسلمان محمدی زانتا وے تا دا جماعتون نغلاگانے کے تا پا میلو کی جبون وخی ستا دا غربت پا ختم نشی تا با دا عمر دا پار زلیل اور سو شرمندشی نو یاد ساتای درخواست میں دا دے ابراہیم علیہ السلام و سلام تا ربی کعبہ وی زما حکم عملی کا اے زما خلیلا بچے علال کا ابراہیم علیہ السلام بچے کورتا نبوزی بی بی تا وی اے زما بی بی زما بچے کل جامع مزیدار کل وختو تا برابر کا او ما ترا کا زما بچے زبوزم رب العالمین تے پیشکوم ابراہیم علیہ السلام و سلام چاڑ پلاس بچے دلا سنیسی بچی تا وی بچی خوخا دے دا آو یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین دادا جانا گورے خیل کوا
بابا جان خیر کہا دادا رب کعبی امر دے دادا رب دا کائنات امر دے دادا خلیل دا رب امر دے دادا اسماعیل دا رب امر دے دادا حجری دا رب امر دے اے اب تفعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ بہترین جواب اور کئی پلارتا سب بہترین جواب اور کئی اللہ جل جلالہ دی ستاسو زمن بچی فرمن بردار او گرزائی قسم دے نن حکم منل چیرت دی پلار اور توی بچیا پا موٹر سکلو باندے مگرزا بچیا پلان کی زیلہ مزا بچیا دا مگرزا ویزا پلار تخپل زوانی تیرا کرے مخپل زوانی تا پریدا ابراہیم علیہ السلام و سلام ورتوی پلارا اسماعیل علیہ السلام و پلارا ز تیار ما انتظار مکوا د مینا غرت روان کو اللہ رب العالمین دا اختر پروز باندے اجی توی اے اجی صاحبا گران خوب عبرچ اے اجی نند عرفے ورز دے تیر اکڑا بے گا تشپد مزدلفے دے تیر اکڑا سبا دا اختر رز دا شیطان با اولے خوچ کل شیطان اولی دا غین بات چی فارغ شلی با اولالے سد خیل دے زبط لے وے کچا دا جہان ٹکٹو نا ڈبل ڈبل راکو لے منگ بتلے انوے منگ بتلے وے نا مڑا بستے پل کار بکئی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک می چاڑ پلاس اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام مڑان دی بوزی شیطان راضی ورت آواز کئی اے ابراہیم اے حاجری اے اسماعیل اللہ رب العالمین داس پلار در کڑے دے تا بوزی میدان تا چاڑ در باندھ راکا گی اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام میں جواب اور کہے ولی چاپلار زوی علال کہے دے ولی چاپ جواب اور کہے دے حکم تز تیار ما حاجری تو بچے دی علالی بی بی حاجر وی داسی چاسو گلی دلے ندے چی بچی باندے چاڑ راک کلے دا ورطوی تا خام خاص تا بچی باندے چاڑ راک آگی وی دا خو زمان عقل نمانی چا دا سکڑی وی اللہ ورط حکم کرے چی بچے علال کا ورطوی چی رب العالمین ورط حکم کرے دے زدہ سی بچی دزوی علالی دو تا تیار ایمان حاجرہ وگرہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تم وئی بچے در باندے اللہ علالے او چ اللہ حکم دینو ما تو پک تاریخ سو پکار دے علالو پے کنا موتانن تکبیرات اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد موتا تکبیرات وایو دا تکبیرات دا اگے چا پخلخون کئی چی چاہتا با اس دا علم غیب خلیل تا نشتا چی گندے ما باندے اللہ امتحان کئی خلیل لدا زرطا اللہ رب العالمین بیا خود چی دے امتحان خبر ہے بیا خود درد و ثواب نہ ملاوی دلو حضرت ابراہیم علیہ السلام تا تربے ٹیم پوئے رب کائنات دا نخ کا رکی چی راز دے گورے ابراہیم علیہ السلام تیار دیتا تلے اسماعیل علیہ السلام پا دے راز لا خبر نلے چھے زمان بدلکی بگڑ علالی گی دا علم غیب دا اللہ صفت کلے اللہ غوری بے نبی تا نور کئی او چکل اللہ او غوری اغیتا خبر پا پٹو خبرو باندے پیغمبر علیہ السلام تا شاہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ فیض الباری کی لکلی تقریباً زر مغیبات باندے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا خبر ورکڑے علم غیب صفت دا چاہ دے خاصا صفت دا اللہ دے ابراہیم علیہ السلام چکل بچے علالی
مخته غرزي منس کې بلا خبري شوي جلال الدين سيوطي رحمت الله عليه لیکلي ابراهيم عليه الصلاه والسلام تخپل بچي وي پلارا سترګي خپل وتاړه بچي اور ربان سترګي تړي اے بابا جانا پتہ لگی نا زبلان دی پروت مستا پل چاڑوی شیطان بدل توی چی بچے ما علالا زما دا محبت غلب بدر باندے راشی او پلارا ما بپرے دے اسی نچ رب العالمین ناراض نشی اے پلارا ما تپ مخبان دی کپڑا خورکا و بابا جانا اسی نظم آدم مخشکل استا پخستر گدر نشی زمامین در باند غالبا نشی در رب العالمین پوران دی مینہ کی نقصان را نشی مام ستر گو بات پڑے واچا خو اے پلار خپکی گما دا خو یو روح دے چر رب العالمین زمانہ گختے دے کاش رب العالمین ما تسزر روح نرا کرے او دا اللہ دا وران دی ستا چاڑوے او مازر روحون دا اللہ دا پارا قربان کرے کاش او یو روح دے لار بشی دی تزوی وی پی ایمانی ہویا اسی ذہن کے لکھ سڑے سوجو کی دا کور ساروے منگو تاسی کور کیا لالو قربانے کی اکثر زم پختانوے نا کور چیلے دے ویار دا بس دا کور سندا دے دا کور غیا دے دیر مو دیر اصلا کور کی تیرہ کرے دا دی اخز ما زمیر نمانی بس دا خرسو ما گران اخلم خدا نا علالم علکا عجیبا گوندی خبر دا ستا دا کور ساروے دے نی علالم دا ابراہیم دا غیگ زوی دے علالیا نا دا خبرم سینا دا خا لن تنال البر حتی تنفقو مما تحبون کم ساروے چھ تا ساتلے تالا پکو کے رالو اشارے او تین قربانوی تا ارگ ورکے ارہ ورس چھ دی ساروی تا ستا کور والا لی دلی ستا بی بی لی دلی ستا بچی لی دلی داغی ارہ ورس بور تا اجر و ثواب اللہ ور نصیب کی او دی اعتماد والا ساروے دے کور کی خپلا علال کا بارحال زمان زمیری نمانی منگو ایرہ دا خور کی زمان وخے خوالل زمان نمانی ابراہیم علیہ الصلات والسلام رب العالمین وئی بچے سب حقا ابراہیم علیہ الصلات والسلام بچے د مینا په میدان باندې غر وے او په هغه غر باندې وسله اس لگے دلے دا د ترکینو په وخت کې دا سلی باز جوړ شوی لکه دا د مزدلفی چې کوم انتها دا د عرفات کوم انتها دا د مینا کوم انتها دا د دې ټولو دا افتداء او انتها دا د ترک په دور کې دا بوډونه دا نشانی لگی دلی دی نو د ابراهیم علیه الصلاه والسلام چې کم زی باندې زوی پروتو پدې باندې وسله ولار دی زمنګ دا اجیان چې رواني گاډو کې نو هلته دا گاډی تیز تیریږي نو دا معلم یا کم رهبر او رهنما چې ور سره وي ورته وي اجیانو اوس تاسو ګس طرف ته وګورئ نو چې د ګس طرف ته وګوري وای د غره په پاسه دا زیر سره غوندي ښکاری وای او وای دا د اسماعیل علیه الصلاه والسلام د ذبح ځای دی ما سره ګاډي کې یو زنانه وه د کورمې جنسۍ وه بوډۍ مور وه نو هغه چې داسې ما وویل مال داسې نو هغه وی دا ګاډی ودروئ مال مورې ګاډی ودرېږي مال ګاډی نه ودرېږي روان دی دغه پور هغه خبره مې د ذهن ته بار بار راځي مور وی عجیبه مور وه وی وی خدایه اسماعیل علیہ الصلات والسلام بدی کان تو سمر کتلی دی کان با اسماعیل علیہ السلام تو سمر کتلی نو زمنگ ڈرے ور دمر صبر نہ کی جدا ادری دل و دی کان تو منگم کتلو وے چکہ چ بدی کان نظر دے اسماعیل او دے ہاجری لگی دلو یرا مال موری بس مشرخ ہے اللہ دی ایمان نصیب دا سے درد مند خبر دی اوکڑا دا سے محبت والا خبر دی اوکڑا زما زرد غمجن غمجن کو نو عزیزانو اگر کاری چ اسماعیل تا گوری او اغا سترگ چ کانو تا گوری ابراہیم علیہ الصلات والسلام سملو او حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام ورت مری داس کا گکڑا ورت و اے بچیا ما تا اللہ رب
سلام مزمستا بی یا اللہ تمی خالقی یا اللہ تزما پیدا کون کئی ربا الہ العالمین آزما قربانی قبول کا چارد اسماعیل علیہ السلام و سلام پسٹ مبارک بانے راکا گی ورت چارا رب العالمین حکم تا انتظار کئی ابراہیم علیہ السلام چال راکا گی اسماعیل علیہ السلام لان دن ورتوی پلارا ولی زما مری تزور نرازی اے بابا جان چال راکا گا اے بابا جان چال راکا گا اسماعیل علیہ السلام مبارک میں ورتوی ما خو مری سست کردہ لارا چاڑ تراکا گینا اے بچوریا سمرچ نبوی طاقت ما ترب العالمین را کرو ما ٹول طاقت تمام کو چاڑ کو سول نکے ابراہیم علیہ السلام امبارک حیران دے دخلین الفاظ وطل اے چڑی ولی زما بچے علا لینا وہ رجب نلری غگونا نلری شنڈی لری چالرا ابراہیم علیہ السلام تا آواز رازی دے چڑے پشانت آواز رازی چالر تا شکایت کئی اے خلیل رب العالمین وئی لان دی خلیل وئی چالرا چالتا وئی شاب علالی کا خود خلیل خلیل مات عمر کی چپام کو علالی نکی دا خلیل خلیل وئی علال کا دا خلیل خلیل وئی میں علال وا دا چا امنم اللہ رب العالمین گڑ رالی گی او اغا گڑ دا حضرت ابراہیم علیہ السلام خپو میز کے دا اغا سر گرزی گی نیچا خپی ترلی نیچا سر نیولے دا ابراہیم علیہ السلام پستر گو باندی او مقر او ناگہانا چارا یو خرب آواز اکو دی ابراہیم علیہ السلام پخپو باندیوین تل شا لیکن ابراہیم علیہ السلام تردیک ٹیم پورے لا خبر نلے چی پخپو باندیوین دی اسماعیل پریوتا او که پخپو باندیوین دی گڑ پریوتا پتہ لگی نسترگی پٹی دی ابراہیم علیہ السلام اللہ لرا حمد و سنا ہوئی اللہ شکر دے الحمدللہ چیز پخپل آغا مقصد کی اللہ تا کامیاب کرم چویل حضرت اسماعیل علیہ السلام ولار دے ادزاننا خور سنڈی او گوری دا حضرت ابراہیم پخپو باندی وینا پرتنا دا ساروی وینا چویل دلے بہترین مزیدار جنتی گڑا دا ابراہیم علیہ السلام پخپو کے تشریف فرما دے سر اللہ تا اسماعیل علیہ السلام مبارک میں حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اولی دل اللہ جل جلالہ فرمائے قد صدقت الرؤیا اشرفی تانوی رحمہ اللہ حکیم الامہ فرمائے ویچی کل ابراہیم علیہ السلام بچے پس مکبان دی اغر زولو او داغی تندے مبارک مخامخ او دا مخ مبارکی خور او لگی دو اللہ رب العالمین دا اغی خور چکم خور دا اسماعیل دا بدن سر لگی دلیو دین با اللہ رب العالمین یو مزیدارا خوشبوئی جو رکی یو مزیدارا خوشبوئی بتینا جو رکی او ای چکم امتی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربانیو کی جنت کی بدد خورن خوشبوئی ملاوی گی ورطا انشاءاللہ حکیم الامہ مولانا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ مانگ دا بازی خلقوی دیوباندین مانگ دیوباندین الحمدللہ گا عاشقان دی کددی عشق سمندر لدوی سر پریوتلے کلونا کلونا بدی تیرشی پتہ بدی لگینا حکیم الامہ مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ لے اغا مبارک فرمائی چی دے دے خورن با جنتیانو تا او خاص کر انا خلقو تا خوشبوئی ملاوی گی چاچے
قربانی دا اللہ دا رضا دا پارا کری منگو تاسی با انشاء اللہ دا دی خوشبوی انتظار کو او لوی نا لوی خوشبوی دادا نن روز باندی مو تا قربانی کو دا گورا دا سی مگنا خپل امام الانبیاء پا گڑ باندی دا خپا مبارک کی خودلا او بیا حضور پاک علیہ السلام پی چاڑا راخ کلا حضور پاک علیہ السلام دیر زید دا اللہ حمد و سنا اولا خوشال شو الحمدللہ اللہ رب العالمین رحمکو نو عزیزانو قربانی بکو اللہ پا مینہ دا دی بکو چی دا خود اللہ احسان دے چی رب العالمین را تدانوی چی محمد زوید علال کا احمد زوید علال کا ابو بکر زوید علال کا عبد الرحمن زوید علال کا دا خدے چی نوی الحمدللہ رب کائنات وی ساروے علال کا جناب رسول اللہ مبارک وی ساروے علال کا حضرت علی رضی اللہ عنہ مبارک میں گڑ علال کو ستگنے اخ کے راغلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتوی وا بات رب ولی جڑل ولی وی اے دا اللہ حبیبا واللہ زماز رضا غاری چنن ما دا رب العالمین پمین کی سل ساروی علال کرے وے باز خلق پکی بیان ورکی وی دیر قربانو تس ضرورت دے وی پلان کی چکم دے ساروے آغستے پیو لاک باندے دلک باندے چالیس لاک باندے بہرحال دا خلق دا وزو نکی پلان کی پدے آغستے شکر الحمدللہ ما تا سوگی مولی سے آسی دا یو چارا تا موبیلو کی مولی سے وی دا اسراف نرے مالی سشے وی یا لکا اس تا پا چالیس لاک ساروے اخلے اس پدے پنجاب کے غالباً مسلمان رور دے زمانگا مونگ وی آغا تقریباً سے چالیس ساروی اغستی وی آغا والجدا مونگ تا دا پلارا دا مسئلہ را روانا را مونگ اختر کی سلویخ ساروی علالو اللہ دی دا ساروی قبول کی نو بازی خلق وی اللہ دا وی دل از ضرورت او پا دی غریبانانوی تقسیم کا استا چا بل اور دا زوی وادو او دم دے پی دا یو زوی دا بل زی گاڑا ولی نو پا دا غی سترگو دی اللہ رون کا پتا پوکی نی تارا دا غی وقت دا گواندی غیم نم معلوم چھ بدے گوانڈی دا غلور و دے دلو خدا غیب پکور کے دا کرسی درک نہ لگے دلو دا پیسی بدے آگا تم ورکر رہے بیسا ہے یہ دا خوب بچی وہاں دکال گے وزل رازی وہاں چھ سوک قربانی کئی او دا لاک وسائی کی گی دراغ دی پکے نہ کئی لس دا پاس پا لاک دی قربانی اخلی او کم سرے چھ قربانی کی چھل وال کئی دینا با اللہ غربت نہ اخوا کئی دے با امیش غریب او زلیل بھائی ما تا بازی مرگری مبیلو نگه زم خو قربانی واقلا خسر والا شکر اوباسا چه اللہ اس ما تاولے چه نند محمود الحسن علال کا یارا مشکل دا علال ولنا مور سر بے باس کولے یو سوبانا بے دا مور زمان پو گو پروتوے بل بے زمان دی سر دا غرزولے چه تسنگ محمود علالے تسنگ حزیف علالے تسنگ حسن احمد علالے دا خود رب العالمین فضل دے برکت دے وینا دے چاہتو یو جواب راکی وینا دے چاہتو یو دے ساروی دے چاہ دا گڑ غوئی میخ سندا چیلے بہر حال وینا دے دیتو یو او سواب انشاءاللہ انشاءاللہ انا سواب ملاوی گی کم چی ابراہیم علیہ السلام تا دے زوی پا زبا کی دو ملاو شو دا برکت دے چاہ دے دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو چاچے دے حضور پاک قربانی نیولی اللہ دی قبول او منظور او فرمائی چاچے دے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ما مخ کی جمعہ بانی دا حضرت درہ رضی اللہ تعالی عنہ واقعہ بیان کرا او ما قصدکم علی انشاءاللہ درہ رضی اللہ تعالی عنہ بنت ابی لہب ما ولی دا حضور پاک علیہ السلام مبارک دے ترلوروا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پہ آواز کرو دے ترلوری مخ پکے گا چه تالا سوک دک در کئی صدمہ در کئی زدہ سر سم شریکیم پا دے صدمہ و دک کی نمالی عرد حضور پاک علیہ السلام بخوشحال شی چه زمان دا ترد لور پا نم باندیم قربانی اشوا رونو دا حضور پاک علیہ السلام پا نم چه کم قربانی او کئی اگا غوخا تول اخپل اخوال لے شی خوچه دا حضور پاک علیہ السلام نحالا دا چا پا نم باندی قربانی کوئی کاغا صحابی وی کاغا تابعی وی کاغا تب تابعی وی کاغا دی پلار مڑوی کاغا دی مور مڑوی کاغا دی نکم مڑوی خوچ دا ہر چا پنم باندی قربانی کوئی او اغا مڑوی وفاتوی بغیر دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ دا غینا علا نور چی سکر دا اموات قربانی کوئی اغا خوخ بطول دا خود پرزا بندی ور کوئی
یو د نبی علیہ الصلات والسلام قربانی چی دا هغه به څنګه کوي هغه خپل د اختر مونږ ان شاء الله مونږ ټیم تقریبا ور کړو دا خو بهرحال خلق را روانو و بار بار مرګور رابطی کوله نو ان شاء الله العزیز کا الله ته منظور ای مزه مونږ د مانزه ټیم راغې او د مونږ نقشه مونږه ځکه دا کال کې دوه مونږ نو مونږ مکسر غلطی گو یو علیمو غریب مونږ کولو زمون وندګي خطا شو کله کله سره خطا کیږي نو دا عوام اوس کمری دی د خدای دی کمرو والا هدایت نصیب کی دا کیمران دی مولا ته مخامخ کړي بچ کله دی خطا شي به سم برابرې زمونږه د کیمرو دی توجه خدای پاک دی بل طرف ته والی چې دی غیر دینو خلقو دا نقصانونه خلقو ته بیان کی علما خو انسانان دی خطا کیږي عمر رضی الله عنه مبارک یو ځل صحابي ورته راغلو زمونږ امام ډیر خطا کیږي عمر صاحب راوغت ورته وی ته ولی خطا کیږي هغه ورته وجل یا عمر والله چې زه کله ادرېږم مانځله زم دا د اخیری قیام دی رکو ته نشه تللی او چې رکو ته لاړ شم نه توبه مونځ ډېر اوږدې کولو هغه ویل دا ډېر اوږد مونځ کوي عمر صاحب ورته وویل په قوم باندې رحم کوه دومره اوږده مونځونه مه کوه وی یا امیر المؤمنین بل څوک امام که زه به مقتدي شم وی ولې وی وجه دا ده چې زه کله قیام ته ودرېږم نو زړه کې مې دا چې به دا اخیری قیام دی رکو ته نشه تللی او چې کله رکو ته لاړ شم نو یم چېره بس دا رکو دی ده اوس واپس قومه نشي کولی او چې قومې ته لاړ شم بیا یاره خدای خبر که جلسې ته لاړ سجدې ته لاړ شم بهر حال یو داسې منځونه ای د هغوی نه بیا نقشه نه خطا کیږي یو زموږ منځونه ای مونږ خو ولاړ دلته یو زړه م په میله کې وي قربانۍ کې چې خدایه لم بې خورو دازی بې خورو څنګه چل به کوو سیخ کې به ورکوو دا خو زموږ دغه معاملې وي بهر حال د قربانۍ په شکال دی کوشش دا وکړئ چې د پروجونو یارانې مه کوئ چې سبا بیا د شپې پټ پټ په خورو کې خخوئ نو خلقو لی ورکوئ خا الله جل جلاله یې قبول کړي د اختر مونځ نیت کوم د زړه د خلاصه دوه رکاته واجب مونځ د غټ اختر سره د واړه تکبیرونو اقتدام مې وکړه دې حاضر امام پسې مخ مې د کعبې شریفې په لوري الله اکبر ما ته ټول متوجه شي وګورو تم لاس یې وړو بے بلا سنر والے نام لاندې بکې دے سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك دلتا با ادريگي دلتا اماموي الله اكبر تبم لا سنة پرتك الله اكبر بوك بے بلا سنة زورن کی دا یو تکبیر شو الله اکبر سوشو جواب راکوي سوشو الله اکبر سوشو د دریم تکبیر نه بعد به لاسونه د نامه لاندې اتړي شپږ تکبیرونه پکې سیوا دي لاس چې اتړي زه به قرت وکم یا بل مولانا صاحب چې وکړي قرت ختم شي سجده رکات مکمل شي دواړه رکاتونه د هغې نه بعد بیا دویم رکات دی دویم رکات کې به بیا مکه انداز سره بیا د دې بالعکس شو هغه په اول کې و دا به اخر کې قرت به خلاص شي امام چې کله رکو ته ځي نو د رکو نه وړاندې به لاسونه پرانیزي الله اکبر لاسونه به پریږدي الله اکبر لاسونه به پریږدي الله اکبر لاسونه پریږدي الله اکبر رکو ته به څلورم تکبیر لاړ شي د دې نه بعد به خطبه ده او زه مختصر خطبه ورکوم ځکه د اختر ورځ ده چې بس ډېر اختصار وکم او دعا وشي انشاء الله العظیم خو همو ده اختر مونځ کې اقامت او اذان نشته صفونه برابر کړئ انشاء الله چې مونځ کوو انشاء الله